د عراق صدر اعظم مصطفی الکاظمی په دسې وخت کې واشنگتن ته راغلی او د جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ سره اول ځل ګوري چې په بغداد کې د امریکا په اهدافو باندې د ایران پلوه وسلواله دخوانه بریدونه زیات شوي. مایک پامپیو د خپل عراقي سیال فواد حسین سره یو ځای مطبوعاتو سره ولیدل او ترې وپوښتل شو که په عراق کې د 15,000 امریکایي عسکرو د کمېدو مهالویش ترتیب شوی. پامپیو د دغې پوښتنې ښکاره ځواب ورنه کړو خو مختلفو اړخونو ته په پام کولو یې ټینګار وکړو. حقیقي پاملرنه په هغو ګډو هڅو تمرکز دی چې په ټولو برخو کې پرې کار کوو، که دا اقتصادي هڅې دي، د بشري مرستو کوښښونه دي او یا که امنیتي مرسته. موږ په دې پوهیږو چې عراقیان ورته اړ دي. د عراق د ولس خپلواکي د امریکا په دوامدارو ژمنو متکي ده، څو ورسره مرسته وشي او موږ هم ورته ژمن یو. پامپیو د عراق د حکومت نه وغوښتل چې د ایران پلوه وسلوالو لخوا د مخ په زیاتیدونکو حملو مخه ونیسي. په عین وخت کې یې د عراق سره تر 200 میلیون ډالرو زیاته بشري مرسته اعلان کړه. پامپیو وویل امریکا به ډیر زر د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته د ایران پر ضد شکایت وسپاري چې د نړیوالې اټومي موافقې سرغړونې کوي. هدف دا دی چې په ایران د ملګرو ملتونو ټول بندیزونه بیا ولګیږي. You have to remember 2231 isn't a US document. تاسو باید په یاد ولرئ چې د 2231 سند امریکایي نه ده، بلکې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا سند ده. په دې کې یو لړ پیشنهادونه شته، د حقونو او موافقو فیصلې شته او موږ به پرې عمل وکړو، او موږ ډېره تمه لرو چې په نړۍ کې خپلو ژمنو باندې عمل وکړو. په داسې وخت کې چې په ایران د بندیزونو لګولو کوښښونه کېږي، د ټرمپ ستر سلاکار او زوم جارد کوشنر د امریکا غږ سره په یوه مرکه کې ویل د ایران سره د خبرو امکان شته. There's always an offer to meet. د لیدلو لپاره هر وخت وړاندیز شته. جمهور رئیس ټرمپ خو تاسو پوهیږئ چې تر یو سیاستوال زیات د یو سوداګر په توګه فکر کوي. سیاستوال تل په ډیرو تخنیکي شرایطو غور کوي، هغوی له ملاقاتونو نه ډاریږي. خو جمهور رئیس ټرمپ وایي زه هر وخت ملاقات ته چمتو یم، خو هغه به هیڅکله د ملاقات لپاره زیان ونه مني. خو تیره میاشت په یوه تلویزیوني وینا کې د ایران روحاني مشر آیت الله خامنه‌ای وویل تهران به خپل اتمی فعالیت زیات کی او د امریکا سره به هیڅ مذاکره ونه کی. ځنی څېړونکو وی کی دی شي د ټرمپ حکومت به د نومبر تر ټاکنو مخکې د ایران په اړه د یوې کامیابه بهرنۍ پالیسۍ هڅه کوي. سید سلیمان شاه، امریکا غاښنا تلویزیون، واشنگتن.